तुम्हें और शुरू अच्छा था मेरा अच्छा ले लेटिंग नमों और वेड में बनी लेटिंग कुछ वन मेरा अच्छा ले तुम्हें और शुरू रे तू वाले स्टार वाले रे लखना वाले आओ इंजॉय की जा तपास जंगल ले लान जिधर ऊपर बनी वाटरफॉल बता तो ಇದೂರೆ ವಾಟರ್ಫಾಲ್ ಮತ್ತು ಸರ್ಜಿ ವೇರು ಶುರು ಕೇಳ ಸರ್ಜಿ ಕಾಸು ಸಂಘ ಲಾಕ ನಮ್ಗೆ ಪೋಕತ್ರ ಅವು ಸೋಯ್ ಸಂಘ ಲಾಕ The deer hiking about 25 minutes. Manga hiking ko aurora si du abshar ta do jaruga abshar ta intihai behtareen rahe aur hiking room asan de grand na de laga hun stem na wari aur lagre tam wari aur deer khada re zama yaran go ta ta واسطے چبئی لازمی دی جاتا شی انتہائی بہترین دے رہے اور تا سے بکمی چکر ہوئی تو دی جاتا سے چکر ہوئی آگا چکر بسا سے بزائے باندی شی اور انتہائی تا سے بہترین اندر دفعہ پری اور راشی دی جاتا موسم انتہائی بہترین دے اور در انگل منس کی راشی دے نو پارک لگا رہے افشار دے جاتا سو کولے موگا دے ویڈیو کو دے ویڈیو کا اور دیر خواہ دے موسم تو ہو رہے برداس دے اسمان تھا دے وریت دے تا دے ہر سے تو ہو رہے ڈیر مزے دار ماشاء اللہ اللہ کو رسم ہوئی اور اللہ بخود کو رسم بھی گل گئی بھائی سویل والے چونکہ ابشار کم دے موسم لا یخ دے جولائی میاشتا خو موسم یخ دے داغے دا وجہ واورا برا نوی لکھی گی داخل داغے وجہ ابشار چھے دا کم دے دینا مخ کی چمون کم راغلو نو ابشار دیر سی ہو اگست مانچ میاشتا او ماز دن سر ہیوی ویت سو علا دے کین کین دے مجھے دن میں لگ خراب چھے مرګری تاسو په سره دوه ځله لپاره پرې کاو دوه ا تاسو دې تاسو سره مرګری پاتې کړئ یالا خیر که تاسو ته په ویډ کې دا کوم له هرې څخه د وګور اجي دا تاسو دې ته شي ما مو بل کوم نن کو او هوا تاسو ما اوره شي آخه بابا لگاه ده بس گونه بابا باید سون ده از گونه او گوره ده ده سوم نواله چی ده ده کم زیب ده نواله ده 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 افشار نکم آقا او براجی ده لفاشی نه آقا ده لری پوره دست ده محسوس کی گی چی هره کم زیب پوره چی کلا ده تو مخامس که یه افشار تا دست به اینه چی هره بانگ من دی کنی بلی دی دست ده پتا لگی چی هره واقعی افشار دیده خود دی هایت زو تست سوگه ما فو نیدی 3000 دیم تایی پل پا هایت گیده زما کمرا دیده و بو دلاس را رغش و خلاش و دوره که مصفا کن لگه لگه ویڈیو بکو و تست بخواه ویدیو که دیا افلوڑی که تستم مست رست پدر جیه نیٹ سسٹم چریا پاکستان دے سا انجائی کے گا دارا نن دے کھڑے موسم دے پیمان جارو گوت را گلی ہوں مون دے کھڑے انجائی ہوں کھڑا دے پھل مرگر دے اسرا خان ناصر دے دے پھل مرگر دے
علی باد را سره دی، عدل صاحب را سره دی، زیاد را سره دی، جاودان را سره دی، سات دی، مار دی، ټول ډېر خوشحاله دی. ښه انجای وکړې پکې، او جاروبو چې دی نو هغه د تیل دی دی، او خپل اسکار پکې دی. کیدای شي کوم دغه را وړي ډېر مزه کوي. او جمری باندې وګره لې او وېډو چې دا نور وړي پړي ان شاء الله نیکسټ ټایم وېډو کوو.